دکا یار میسج را تر هغه ته ورغ چې سی په کې دي او دای سې لیکلیا دې کې خو لیکلی دي چې د لوټ شینینګ په وجه باندې یو هفته نسوار بل اوف دا سو شو یار ته ورګه سړی سو کې نظر دینے دے گی سر سمنا پے گا مطلب سنے رب دے شے رتی مو دیر منڈی رانا مستی پتہ سو سے کڑے تیرا پیمان کے تے جانا ہاں دغ دے رالے دغ دے رالے شجل دے لے تا یہ نے کیو کوئی بولے نہ سوال دے رہا ہے مالا دا تو اس کا سجدہ کر دے ہاں